سلامونه ډېرې مو د پاستا په خدمت کې حاضر شې یو بای دا شکار دی کنه چې نن را منډې لکه نو په زور بلاک سٹارټ کوي نن به بلاک خامخا کوي دا لګ نه دی د چې کله بلاک نه کوم کنه نو دته بیا خطرې آیا آیا دا شکار دی کنه زوم مرګر راغلی ارشاد د تی مرګر نه او ډېر مو د بس راغلی نه همیش ته بس د ارشاد حاضر شې نو موږ وس ناشته ما سٹاپ کړ سار ټایم دی او وس وضو چا چکر لمه راځه لګ بلاک وبکې ورته ته بونیر خیم مې تاسو ته به ملګو خو سبا جو موږ بونیر بیخ نه دلته افغانستان نه راغلی دی نو دوه ته پوښتنه وکړو چې څنګه چلو شارو افغانستان کې حالات څنګه وو خو برابر ټیک ټاک طالبان صاحبان خو چې بیا لاړ زموږ سلام به وایه هم رمیز دی رمیز هم ځان تیار کړی رمیزا هاو آر یو کورسای چلے نکڑے 10,000 روپے دے گٹلی بھنگ مانے دے باکی بی پیلو لی مو نخورا اللہ بندہ زونگ دا مرکرے چلے دے رمیز دے تا کمنٹ سنو کا دیر دیر زیاد شوم دے چلے لگ جالا چی دا سو تو وہ خیرت تے کی مرک رازی او دا غیر حساب کتاب کی گئی وائی دا روپے لگا ہوئے لگی جمع کا وائی ماں سلی پر اوبر اسی دو پر بیہی اسی وچ پہنچا بیہی وچ پیر مٹان دی بخوڑو پیر مٹان دی بخوڑو گپ لگا مڑا تالے خدا دم روڑا نہ دے در کڑے او دا تیار سے بے تیار سے ویختر ختلی سارے کٹا کڑو ماشاءاللہ سمر خلی ویختر ختلی دی ہر چھ پہ گم بھائی دبئی نے مل تیل ڈر کڑی دی کم تھلو بیٹا دوسم وضو چکر لشا شاہ رخ خان گل جرا واستا دا وس کورت نه زما تو ما جان سر چکر لبو دا خبرو نو سنگ تاس تما یو موضوع چرتا چکر لا نو بس داری روان شو گاڑی مو سٹارٹ کو او دا روان یو سوڑے سیٹ تا ارشاد په بنیر کې مونږ ارزای ته بوت سره لری دی جن د سره دومره ټایم شته نه مونږ دې دغه ته ولر شو ستنوم دې اخو دې زې دایره ما باندې ته ولر شو ما باندې ټایم نه دی وسو نو دا زو زم بیلې سره ته چکر بولګو او بیا به ان شاء الله د وخت واپس شو تاسو ځان سره بوځو چر دځای ما زونگا مرگر ارشاد یو زل بیارا غلی بونیر دا او ارشاد بونیر دیر زیاد خوخت دی بار بارو تر از یه مونگا خوخ یو ایده بونیر خوخت دی یار بونیر مزک خوخت دی جتاسو بکی خواه زونگ پسر دی خوخت دی پسر بندی نو من وجه دادا چه کم زیگی عزت احترامی منی محبتی نو آغا زنگونا بخلکو دیر زیاد خلکی نو با بونیر کی دومنا مین محبت که بار تم روزی خلق تالا دومنا مین محبت درکی چه دیر زیاد خلکی نو په بونیر کې فوزو تاسو د وژن ډیر زیات کړی دی نه ما زه هم داسې سزا باندې چې موږ نه یې پریږو خبرونه ډیره ورځې پس لګ اوټینګ لراوته ما دا چې که ماشاءالله سمره خپل علاقه را دي زه تر وته د ګاډي و د روډ په غاړه ما دل تر خوشو او ډیر ورځې پس اوټینګ لراوته بل لاس خبره ده کنه چې سم بلاره ما ګړډو ما موټر سایکل ولید مخکې ما موټر سایکل غسته به موټر سایکل تزلو شو نو لکان ته مې موټر سایکل لمزه لا تیار نه ده تایر سره لړی موټر سایکل شازا موټر سایکل ول ام بیا ډوړ موټر بلاګین کو ګرځو ډیر ځات خان پکې نه تاسو ته دې بارګې خوای روډ په غاړه مو غاړه و درو د اوس مورالو د بونیر او د رستم مردان چې کوم چې پوسټ یې آلتا اخو مې زوم غاړه نور نه ځنه بس غاړه مو درو راولو دې غر سټ دا تاسو کته شې سم مخ پړې لکه په دې کې تیار وې خو چکر لګو نو بس روان یو زه غوړ را دې سټ نه مرا غره خو پور روډ باندې موږ اکثر زو په دې ځله تیار نشنا زته چکر راکې دا غوړ سم غټ غټ دې لاندې دوم غړ ځای دې چې کله باران وري کې بس بس راشه باران باندې مینده کې پیادہ
سار چې موږ چکر لاړو د شي ارشاد وی دی زه د شي پیدل ګرځیدل پکې نه پیدل ګرځیدل پکې به نه سر په غنټه باندې نو اوس په کیسه مراغلې اخلاص یې نه وګ مګه اوسې ده ته ټول نړۍ دې ګوري کی تقریبا د نیمه ګنټه سفر نه پاس موږ تر اوسه رچی کا ماشا الله به په لګي کمی نه خو بیا هم بد نه ره او دې ابشار ته زه په ژوند کې پړوم بي زر راغلم تیار وې دلته ابشار دې مال داسې ګپ لګې مونږ داسې پزول چکر راغې اوس مې ایله کې مې په خپل سترګو مونږ لږ ډېر واقعي ډېر زبردست ځای دی یار ما ته دې ځای بارک پتن دلته مونږ په مخ راغلو یار ما ته پته په ژوند کې پړوم بي زر راغلم او ډېر زیات خولې زارې ده چې کې خبر دغه پرېلارم پیدا لاړو زما یقین نه کېدل د امکان نه رمیزه پړومبې ځل راړې دې زتا پول پړومبې ځل پول نور به راځو بیا ها بیا به راځو خلکو ته ووایه دا کوم ځای کې دی چیک پوسټ خواته چې پیدل لګ راشي بس دا ځای دی شل 20 منټ 30 منټ لار ده کنه اوس موږ چکر ته ځنه وبا شو روان یو سید پور خبر اوس په وبسه کې دل ترالو شیرخان او دل ته دي ځنه ځنه چول مول رالو او بیا سید زو استودیو ته رو ټای بخرو او بیا به ارشاد نو سب اوس کو جیر شاد سو نه مې بس چکر مګر فاونډر خوله و مزیا و کړل ډیر زیات بابا ګای و نه کنه نه یار پته خو بدره ته مو سر بیا د منډې تړلې او زه پرون ذکر الله مې چې موږ هغه په خاني کپونه هر څه ولګوډه سستړه شوم دا اوس موږ راغلو استودیو ته ارشاد صاحب چې دی دا غرسم لاسته ورچا دا قبشار نه خدا مزه ډیر کی اجي نه وته لسار راځي په ملاس وته دلته مو به نو ځا سي کار دی کنه چې ارشاد مو رسات کو مل ملاړو و استودیو ته راغې عباس او مشاهد او دا سي کار مونږ کنه سر تاسو ته ما خبره کړو چې زو ځان لازم موټر سایکل له مخکې ما موټر سایکل غسه تاسو کتلی ما سره زګه موټو بلاګ هم سٹارټ کړو بیا زما ضرورت راغې او شتا او بیا ما موټر سایکل خرڅ کو اوس دوباره زما غ شوق را پیدا شو دوباره زما موټر سایکل لم زه په می شوق را پیدا شو ناسه په زما موټر سایکل لم شوق مخه را پیدا شو او سوره زنا خو ویډیو کې مینه ویلي دا لکانو ځان سره مرګري کو مزو لکا دا ذکر دی برو چې ملما مو رسحت کو سیده را لم موټر سایکل لا سر تاسو ته خبره کړو کنه موټر سایکل دا موټر سایکل چې مې واغستو او نو ریساب گیتار چې فنکشن وغیرہ ورستو بتا دو زل انٹر تارو ختم اسنگ چرو ختم دا تو چیک کر رمی سے چل گئی اس چل گئے دا وره پتان غل زولې دې باډ یو ال زولې باډ یو خو به دا زونګ نه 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 ولاګو ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې تاسو ته هم چې کم موټر سایکل مې اوس کم ماډل لے کم نه تاسو ولې دلې مې کم کسان چې موټر سایکل پیج نه هغه ته وال لري پته لګې دلې تاسو ته په پوره تفصیل سره خبر کوم او په سو مې اوس ټوټل ا ټو زد خبرې وته کوم په پل حال په دې بلا کې موږ اجازه ترا کې ځان ډیر ځات خیال ساته الله پامان بای بای